هیدر مومن هومیوپیتیک جنرل اسپیتال په دریمه کلیزه ټولو ته ډېر په درناوي باندې مبارک شه خوشحالي درته غواړم او انشاءالله داسې نور ملګري به هم خبرې کوي ورسره ورسره چې کوم دی سی ودرېدله ولې نور ملګرو له هم ټایم ورکړو زمونږ سینیئر ډاکټر ډاکټر لال فراز صاحب زموږ سره موجود دي هغې سره هم په خیر علیه سلام دعا کوو اسلام علیکم ډاکټر صاحب وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته مایک لیم ډاکټر صاحب د نږدې سره د اکثر دوا کوي جی او خبر اوسه کو بلال ته ما ته ډېر ته پوښونه کړې ته څه پوښونه کوه جی نه ډېر هغه چټاخ ما باندې راغلی ورکه شو ټټ ټټ خو چې تکله بتا و راټ سیم څنګه ښه دی لوټه شو دې چې تاسو وګورئ زندگی دې څنګه ده الحمدلله اوس خو د خیر سره ټیک شوی ډېر ډېر غوسه ډېر فرق راټ سیم زمونږ ته پوي کی زما ډېر زیات ده خوش نصیب دې جی I'm your friend. تیر ورځ چې تاسو یاد چې لور لای والے ډاکټر هغه کاغذ هم ورسره وغه ځان سره باقاعده راوړو چې وینم تلی دنیا ډېر ډاکټرانو تلی لور لای د بلوچستان یو خاص ایریا ده چې هغه نه هغه علاج کړو ولته تلی مختلف ډاکټرانو علاج کړو ولې داس قسمه فاقه نه ومه لوشو زمونږ د هیدر مومن هسپتال نه علاج لراغلو زمونږ بلډونو ګیس کې صرف استعمال کړو دغه نه دومره شکر الحمدلله مطمئن شو چې دغه نه بعد هغه والد سے بغا هیدر مومن هسپتال ته راولې ګل چې مطلب د دې نه ته علاج وکړه دا ګور سمه پر دې وزاس خبره ده چې په لور لای کې زمونږ د بلډونو ګیس کې صرف چې کوم زمونږ د مهدې د فارق کوم شربت مونږ تیار کړی دی هغه شربت لکاغي استعمال کړو دغه شربت د استعمال لبا چې دومره مطمئن شو چاري دوباره سلرال هیدر مومن هسپتال درال خیر سره نو تاسو موږ په دې اساس د فخر خبر د بل تاسو خلک ډاکټر سره تاسو په شي سره دا ستایل یې ورو ده دا څه ماته ګورس کی ماته ګور ما سپلینینګ دی نه ماته ګور ماته د ګور دا دا کاوه دی خو ګور نه ګور یو شوپی اوکی جی واو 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 ډاکټر سره بل سوال زماده غدي چیرې زمنګ الحمدلله د پیشنټ ریشو چې کوم دی د اورز د اول نو اخلا تر دې ورځ پورې د غدري کالج کې زمنګ کامیابی سره ډیر شو د پیشنټ ریشو کې ساب ان ډاون راغلی دی کنه زوبم بس اپ اپ راغلی دی او ډاون نه راغلی دی خبر نہیں خبر د پاره دا بلو سند دا خبره دا کوشن ډیر زبردست دا بل ډیر مخکې پروګرام زموږ په تیزی ریډیو کې پروګرام شروع کیږي پای کې دا سوال ضرور کې چې ډاکټر صاحب لکه د هومیوپات کې ډاکټر دی جی چې هومیوپات ډاکټرانو هوسه کې نن سبا الوپات ډاکټرانو دا نه غواړي چې مالو بیمار راځي زو زو لکه زموږ د ټولو نه پہله هم دا پاره دا پکار دا ګورځو د مرګو مچ 50 صدقه زموږ لیدو کو او موږ به د دنیا بیماران راتلل نو موږ خپل مصرفیات به وجه باندې موږ په خبر کې لیدل په خبر سپیټال ته موږ ټیم نشور کولې موږ هغه سپیټال هغه کلینیک موږ ختم کړو چې د ورځې با په هفته کې بخام خمو دور زتلو هلته بمونګه د هفتې او د اتوار پر ځوان د هفتې پر ځوان مې 180 مریضان کتل د اتوار پر ځوان مې 203 شپږ مریضان مونږ کتل او هغه هسپتال هغه زې مونږ ختم کړو په دې وجه چې ځان ته ریلکسیشن ورکول ځان ته لکسکون ورکول ټیک شو په خبره ته مونږ راغلو اوس یو بل د احساس خبره دا مونږ لپاره راغلل دا مونږ په دې خفن یو دا مونږ لپاره د احساس خبره دا چې هم یو پېټر ډاکټر چې خلک وي هم یو پېټر ډاکټر له بیماران زینو هم یو پېټر ډاکټر په کلاچار اوسته دي نن ستاسو وړاندې دا سینیئر هم یو پېټر ډاکټر پروفیسور ډاکټر لال فراز موجود دي جی دا
دمغره سینر ډاکټر ډاکټر نکا بلی مون سره موجود دی جی او دا دې خبره گواه دی دا مې ساده چې دا ډاکټر صاحب د هفتې پورز باندې هسپتال ته نه ازیدا ورزن هفتې پورز نشه مراتللی زبه د پیر نواله در د جمعې ورځ ګور ډیوټي کوم د هفتې پورز نشه مراتللی د توار وسن چټي وی کنه او دا وای چې مال یو ورځ بلم راکې لکه چټي د پاره مال یو ورځ بلم راکې زما منټلی ریلکس ما ته صبر خو کنه نو خبر مې لا کړې ته نه ځان کړه ما صاحب ورته ته له وځانه ما هم ته ولې ټو بیګین واو ته سوا سوا بلال ته سوا چې نو دا ډاکټر سید دا خبره کوي چې زه د هفتې پورز نشم راتللې کنه لکه دا نو چې مطلب یې د مطلب مریضان نشته دا یا نور ته زوی مې چې کنه ته مرزه دا د په خو خبرنه د ډاکټر سره په خو خبرنه باقاعده د تدام نه وي مونږه دي ته باقاعده د لکه زبدمنو چې دا لکه اوس غره ریلکسیشن د لپاره څنګه تاسو سوم وي ریلکسیشن د لپاره دی چې ګنیر ماته د هفتې ورځو ماته پکار ده یو هم یو پاتې ډاکټر په اړه کې چې رسوب دا خبرو کې کنه چې هم یو پاتې ډاکټر وای چې زماله د ورځې یو نیم سل مریضان مال راځي او هغه یو نیم سل مریضان زپړې د مچ دغه فیس ماته ملاويږي که دا ویو کو دنه دانه وی لکه فیس ورته بیا ملاوي خو سیده پورې خبره کومه چې لکه دې ځکه دا یو خبره خصوصي کول غواړم چې ډاکټر سید دا وای چې زه د هفتې پورې زمزان ریلکس کول غواړم دا زموږ لپاره د ویزاس خبره ده د هم یو پاتې ډاکټر لپاره دا یو د ویزاس خبره ده چې د هفتې پورز باندې غوږ د هفتې ورځم چټي غواړي خلک وای والله د نیم شپې ومره اوس یو زمونږ د پیښور کې ډاکټر بلال را خبر نور رحمان اور د سکارو شو چې درځړو نو بیمار را روان درځړو نو چې درځړو نو څنګه روان شو کال ورته ملو کو یو مونږ درځو اعلان د پاره کال ورته څنګه ملو کو کال اټن کو ډاکټر سے بسټي مو پورې نه کم ځای کې والله وې زه لګیم مبه د تړنې تړم لګیم مته نستونه مخکه تک وغه مریض ته وي کنه بس وې تر سو ته نه راغلی وایي پر ډاکټر سے دته نه اسوي کنه دا یاد ساته چې لګیدې سه خلک مشته دی مونږ دا مونږ دا د تاسو شو کوم نه څه نه درنه نو هغه د سکار دی خشته نو د سده چې مونږ را دننه شي او چې نمبر یې نه وي وسته نو دیور ته ډېر پر لیسر کې سره وچو خوري رور استا سو نمبر نه نه شوي بخنه در نه غواړم د بل ورځ د پر نمبر والو دا غینه بدر شو ګور دا زمونږ د پر د اعزاز د فخر او د ویاړ خبره ده چې مطلب یې یو هم یو پټ ډاکټر دی سیس لرا اور سیدلو چې پاغه په خپل توبو باسي چې رب زنور نشم راتللې هغه ورځ لري نه دا چې نن د سبا د ورځ لري نه دا چې ډاکټر لال فرانسې په بیا و دې جمعې پورې زنه شمرات لاله دا نه الله دې له صحت ورکی الله دې دا به ګوره د ژوند انجوای کول د پاره ځکه چې دا به د ژوند انجوای کول د پاره څنګه اسلام آباد ته تللی ژوند انجوای کول لګیا کنه او بیا راغلی او نو دا څنګه کې دویم دا و چې مطلب یې مونږ چکر لاله شنو زوم دا مې چې دې چکر لزی یوازې نور ډیر ډیر سيزونه دي نو دا دا د فخر خبره ده مونږ لپاره اصل کې ډاکټر صاحب تاسو له دومره خبرې وکړلې په دې مورل دا چې یو ډاکټر خپل منټلی ریلکس نه وي نو هغه پیشنټ ته مطلب سمانی سنو کی اب اس پیشنٹ جگم نے ریلیز کی مطلب اسی زمنگا ڈاکٹر یا تا سجگم نے مطلب دہف کی مطلب دس بتا ہفتے دی توارم چر صدی تتلی اس سکم نے دی توار روز چھٹی تا سدی دا پارا دان دل چھرا سم مینٹلی ریلیکس ما ایا کی کتا سو بے خبر کیوں گوری یا مطلب پر کوئی ٹبلو جس نا وٹ ایور تے پاکستان تو ہر صبح کی تا سو گوری دا ہومیو پیتھ کیو ڈاکٹر کنا سوئی نوتا وی دا تڑے بتڑی انتظار بکی دا پیشنٹ نے انتظار بکی پیشنٹ پرازی بیا باغیلا میڈیسن ور گئی ہم یو پتہ ڈاکٹر نا نن سبا ایلو پتہ ڈاکٹر نا ڈر زیادہ سشتے دے چاغي با کہتے چن مطلب دا چاغي غواڑی دے خدای نا دا چا مطلب گرے مال دی مطلب دورز خدیر زیاد بیماران دی مال راشی گرے دا مون چ پر نظر مان کم ایلو پتہ ڈاکٹر نا نو چر دنا نمبر اگستلو دا سی دی دا دا صرف مون تخکاری اگ پٹی خزانے مون تنخ کاری چ مطلب اگ ٹول روز دا غزی کی نستی خمزیدار او بار پٹو گرگاڑن کے خلق پریخ ملے کرے وسن دی چور شمال مریضان دا پیدا کوا کنا نو دسی نہ چ دا لگدا نہ دا مون در ریڈیو دلارے خلق تو پیغام رسو مون دا در ریڈیو دلارے یو ذریعہ مون تو ملاو دا او اگے تے دا خلق دلارے یو ذریعہ ملاو چ بڑا گری گارڈن کی یو سے بلزک بلوچستان کم نسی علاقے بھی چنتے دا ڈاکٹران مطلب دل سے موجود وی اگے سے کہ ہم داخل گرزی ہوئی مریضان مولا پیدا کی گنا نو زمون دا پارا دا احساس خبر دا شکر الحمدللہ حیدر مومند اسپتال په خیبر پختونخوا کې د خیبر پختونخوا پہلنے یو جدید لوی اسپتال لی چې پدی کې شکر الحمدللہ مونږ یو بهترین طریقې تر لاسه کړی او په حیدر مومند هم یو پاتې جن اسپتال کې مونږ بهترین لا جوړکو څه کوم د حیدر مومند اسپتال نمبر بتا سو یو هفته مخکې باخله نور د بلوچستان خلکو ته مونږ دا ویل غواړو چې بلوچستان کې زمونږ اسپتال نشته دی زمونږ اسپتال په خیبر پختونخوا کې دی خو نن زمونږ د حیدر مومند اسپتال دریمه کلیزه ده او مونږ ته دا مکمل او
مشولان نن د جمعې مبارک شپه ده او د شپه باندې زمونږ د جمعې په شپه باندې زمونږ پروګرام نوی بلوچستان کې زمونږ پروګرام نوی خو د خالد بلوچ ډېر ډېر زیات مننه کوم د خالد جان ډېر ډېر زیات مننه کوم چې نن موږ له موقع راغلل موږ ته یو ګنټه زیات راغلل بلکې دومره چې موږ ته ټیم راغلل او موږ ته دا وویل چې ته پروګرام وکړه تاسو پروګرام راشه که څنګه نور رحمان یوسف زه تاسو ویل غواړم بالکل ډاکټر صاحب همدا خبره ده خو د کوټې بلوچستان زیات تر خلکو له موږ د بلډونا پیغام هم ورکړو ځکه چې ولې